السلام ورحمة الله وبركاته. سجل ده جدا مدرسة ده رولي قتوكي سرنگي چالا نرولي اگم انگر خيلونا وزير خبره کون سالاتي حالات خود دير خروب دي مطلب خبره اگم امرا مرسر دام را دیم نشتا گنتا خود کلمات کرا گردی سپیگو نتامیلی تو سمو سا ٹیم کال کرده دا تو متویلی چه ٹیم نشتا دا سی ریزر توشی چه تو سر ٹیم وی مور سره د امر ټیم نشته د اس سپین سره فضول جغیرو کیسه کوه مړه شاپو دی می پویږه چې پیله خو مبارک شه چې عمله کې انتظار مو کوته دی نو مبارک شه مړه کیسه کوه مطلب مبارک شه عمله کې انتظار او کنه مړه مړه مور ویلی په خپه وای نه اوس موږ ته دا ای شروع کا چې دا ګملې ته اوټو چوک ګلدستې ته یو چو مړه زه یم چې دته نه نه روچو دا غا انتظار ته سره موږ ویلې په غا ورک مې انتظار شو ورګې نوم څه ونه ته د څه سپیو څنګه تلیبون نورولیا غ به ته په خپل ویلې نه درې دلې نه درې دلې